سلام ګرانو هیوادوالو د تیر په څېر یو ځل بیا زموږ دا خور ده خیمه ورته ولګولئ نو زموږ خور خیمه هر څه نوي شو دا 53,000 افغانۍ والا خوري او دا مې د یو ورور کالي شولل دا مې د بل ورور کالي شولل دا زما د ستا وړوکی ماشوم چې د هغې کې دا شولل دا د دې ورور شولل دا د دې ورور شولل او دا د دې شولل او دا هم د ستا شولل دا زما د دې روپۍ چپلکې شولې او دا د دې شولې صحیح ده نو زما خورې زمونږ ورونو ته دعا وکړه الله ورونو خدای مامور و پلار وبخښه خدای پاک دې ښه زندګي درکړي خدای دې په هغې دنیا ماجرونه درکړي په دې دې خدای درکړي الله دې روغ صورتونه درکړي خدای په کاروبار کې برکت واچوه زه داسې یو بېوسه خور وم چې زه تاسو بې امیده پرې نه ښولم تاسو ما سره دونه مرسته وکړه دونه غم وکړه خدای بچي قرآن خانه لوی ده خدای په کاروبار کې برکت واچوي الله دې روغ صورتونه درکړي الله بچي نیک عمله قرآن خانه درته لوی کړي خدای دې ښې ورځې درکړي زه یو بېوزله کورنۍ یم او تاسو ما سره داسې غټه مرسته وکړه ما چې زه ورونه نه لرم خو شکر الحمدلله چې تاسو غوندې ورونه خدای راکړل او ما ته هم کالي وکړله او ما ته بچې ته مې یو شی برابر شو دا نوی زوړ کور مې د خدای په نوي بدل کړه او داسې کور هم راته وکړ چې پرې ډېره خوشحاله یم او ډېره پرې هغه یم الله دې ښې ورځې درکړي الله دې روغ صورتونه درکړي زه خپله ډېره مریضه یم او بچي مې د مریضان دي ټول تبې نیولي دي او دې وخت کې مې ما ته دا ورور راغی او تاسو ټولو سره کومک ورسره کړی و او ده ما ته راوسپاره وری ور راته الله دې ده ته هم روغ صورت ورکړي خدای دې ښې ورځې الله مامور و پلار جنتیان کړه خدای دې روغ صورتونه درکړي ستا غوندې اولاد یې ورکړی ده خواسونه ته بونلي الله دې جنتونو ته بوځي خیر اوسې بچې دا دې چپلقې شي تا زما چپلقې سوځولې زما کالي سوځولې صحیح شو خوشحاله شوې ته وګوره کاکاګانو ته یو خندا خو وکړه نو دوستانو د دې کورنۍ ټوله خیمې هر څه وشولل او دغه سودا شوله مختلفه سودا شوله ټوله وشوله سترنجې تر ګیس ډبې او تر هر څه پورې وشولل ټوله سودا د دې وشوله او د دې ژوند را جوړ شولو انشاءالله موږ ستاسو په مرسته نو دی په موږ حق و دا بهترین جهاد دی راځئ د خپلو هیوادوالو سره مرسته وکړو که چیرې تاسو د عطا ویلفیر فاونډیشن څخه راضي یاستئ خوشحاله شئ ویډیو شیر کړئ راځئ له موږ سره یوځای شئ د عطا ویلفیر فاونډیشن ویډیوګانې کومې وګورئ شیر کوئ چې دوی اکثرا کارونه بنسټیزه کارونه کوي تر بلې خپرونې ستاسو په درانه چوپړ کې بیا ځرېږم د خدای په امان